بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. زموږ نن ټاپک چې کوم دی هغه دی کنډیشنز نیسیسری فور جرمینیشن، یعنی د تخم د زرغونېدو لپاره داسې کم بنیادی لوازمات دي، مطلب چې هغه نه نو زموږ سره یو سیډ نشي زرغونېدی، یو سیډ جرمینیشن نشي کولی. د دې ټاپک نه مخکې موږ جرمینیشن کړی دی، بیا موږ میز سیډ او چیک پی سیډ کړلی، د هغې جرمینیشن هم موږ کړی دی. نو نن په دې کې خبره کوو چې مطلب زموږ سره یو سیډ موږ وکرو، د هغې لپاره بنیادي لوازمات څه دي چې هغه پوره شي نو زموږ سره به یو سیډ پراپر گروت کی. نو په هغې کې زموږ سره سویټیبل ټمپریچر، واټر یعنی مویسچر، ایر، اکسیجن، سنلایټ، دا زموږ سره بنیادی لوازمات دي چې دا پوره شي نو زموږ سره به یو سیډ پراپر گروت کی. وس سویټیبل ټمپریچر تاسو ته ما وی، د سویټیبل ټمپریچر نه مطلب دی چې ټمپریچر نه ډیر زیات های شي او نه ډیر کم شي. د دې لپاره یو سپیسیفیک یو خاص کم ټمپریچر چې کم دی هغه کم یو دی. داسې بیا واټر کم ته چې موږ د ساینس په ژبه کې مویسچر وایو چې دا څومره پکار دی. داسې بیا ایر یعنی اکسیجن، په هوا کې اکسیجن یې کنه چې اکسیجن د سیډ ته څومره پکار دی. داسې بیا د سنلایټ، نو سنلایټ زموږ سره یو سیډ چې کله جرمینیشن پروسس کی هغه ته څومره پکار دی. که موږ د دې په اولنی لازمي نقطه خبره وکړو هغه زموږ سره دی سویټیبل ټمپریچر. نو ستاسو په دې بک کې څه وي؟ Most flowering plants germinate best at temperature ranging from 10 to 35 degrees Celsius. زمون سره کم چې فلاورینګ پلانټ دی کنه دا همیشه زمون سره د 10 ډیګري سلسیس نه والا تر 35 ډیګري سلسیس پورې د دې په منځ زمانه کې یا د 35 یا د 10 یا د په منځ زمانه کې چې کمی چې داسې قسمه ټمپریچر زمون سره نو یو سیډ زمون سره پراپر گروت کی. نو بیا سوي if you plant seeds too late in summer، که چېرته تاسو په ډېره زیاته ګرمۍ کې زموږ سره پلانټس وکرئ نو دی جرمینیټ پورلی. یو کس داسې دی چې هغه خپل تخم وکري د ګرمۍ اخره ده نو زموږ سره به دا پلانټ پراپر گروت نه کی. وجه دا ده چې کومه ګرمي د ګرمۍ اخره نو په هغې کې د نور ډېر زیات تپش شي نو هغه ټمپریچر سیوایي نو چې کله زموږ سره په دې سیډ باندې دا ټمپریچر پرېوځي نو موږ ته خو وي چې لکه د 10 نه والا تر 35 به پورې پکار دی. خو بیا په دغې صورت کې کله چې ګرمۍ اخري وختونه نو دا بیا ډېره تیزه وي نو بیا زموږ سره د یو سیډ پراپر گروت نه کېږي. دا خبره کی لکه دوی سوي دی جرمینیټ پورلی، زمون سره دا سیډ چې کم دی دا به ډیر په کلاره کلاره غټیږي. واټر په بنیادی لوازماتو کې زمون سره کم دویم نمبر چې کم دی هغه دی واټر. نو واټر به څومره پکاري یو سیډ ته چې دی پراپر گروت وکړي. نو په دې کې څه وي؟ Seeds of flowering plants need moisture to germinate. زمون سره کله چې flowering plants دی کنه دا زمون سره اوبه غواړي چې خپل جرمینیشن پراپر وکړي. دا سیډ د اوبه څنګه ځان ته راکاږي، څنګه دی ابزارب کړي دا اوبه. دې سوي they store food in the endosperm، لکه زمون سره په انډوسپم کې چې کوم دی په سیډ په انډوسپم کې زمون سره خوراک سٹور شي. as they absorb water this food released and converted into energy that a developing embryo needs. و زمون سره تاسو ته ما په تیر شوي ټاپک کې ویل لیکل چې زمون سره د سیډ جرمینیشن موږ کوو نو زمون سره چې کوم دی په دې سیډ کې په انډوسپم کې فوډ موجود دي نو چې کله زمون سره واټر ابزارب کړي دا سیډ چې کوم دی ځان ته اوبه راجذب کړي نو زمون سره دا فوډ کم چې په انډوسپم کې موجود دي دا زمون سره انرژي ته کنورټ شي او هغه انرژي بیا څو غواړي ډیولپینګ ایمبریو. زمون سره په ایمبریو کې یو بیبي پلانټ هغه چې غټیږي نو هغې دپاره د انرژي ضرورت وي نو هغه انرژي بیا د دې اوبو په مدد سره زمون سره حاصلیږي. وس هغه سیډ چې د هغې اوبه کمي یا هغه سیډ چې په هغې اوبه سیوا شي نو د هغې به څه کنډیشن وي. نو دوی سوي سیډ with less water will shrivel، زمون سره په یو سیډ کې اوبه کمی دي نو دا به مړاوي while those receiving too much water have stunted growth. نو د stunted growth نه مطلب دا دی چې زمون سره دا کم پلانټ راغټیږي دا به چیت پاتې شي د دې به هغه کم ونه چې کم دا مطلب کم پلانټ چې کم دی د هغې پراپر دنګوالی بني. زمون سره د دې چې کم دریم لازمي عنصر دی هغه زمون سره دی ایر. Seeds require oxygen in a very small quantity at an early stage.
زمون سره د سیډ د کم ارلی سټیج چې کله چې زمون سره سیډ منګو کرو په دغه وخت کې زمون سره سیډ چې کم دی تخم چې کم دی دته د اکسیجن ډیر کم ضرورت دی دوره ضرورت وطني بٹ فار جرمینیشن خو چې کله زمون سره جرمینیشن سٹارټ شي they require oxygen in large quantities نو زمون سره بیا دوی اکسیجن ډیر زیات غواړي Seeds obtain oxygen that is dissolved in water and from the air contained in the soil. نو زمون سره دا سیډ چې کوم دی چې کله د جرمینیشن سٹارټ دی اوس د اکسیجن ډیر زیات ضرورت دی زمون سره په واټر کې چې کوم ډیزالو اکسیجن دی هغه او دغه سي زمون سره په سویل کې چې کوم سویل مونږه ځمکې ته وایو په دې ځمکه کې چې کوم اکسیجن دی هغه هم استعمالي وس سلورم نمبر آنسر چې کوم دی کوم چې د ټولو نه اخري دی هغه دی سن لایټ اوس وی دا سن لایټ چې کوم دی it gives light and provide a suitable temperature required for germination دا بوټي ته رڼا ورکي او بل دا خبره چې زمون سره د انور په مدد سره هغه سویټیبل ټمپریچر ملاویږي مطلب کم ټمپریچر چې تاسو ما وي د 10 نه 35 پورې کم ټمپریچر چې کوم دی هغه د انور په مدد سره ملاویږي نو د دې لپاره سن لایټ ډیر ضروری دی Good conditions for germination help to grow more plants and turn our planet healthier and safer for the future. Was good conditions مطلب ښه conditions زمون سره او په هغه کې زمون سره سیډ جرمینیشن کو د دې په مدد سره به زمونږ د بوټو وده صحیح او بوټي به په تعداد کې سیوا کیږي نو چې دا په تعداد کې سیوا کیږي نو زمون سره به په ځمکه باندې اول زمون سره به ځمکه هیلتیري او دا به زمون سره د راتلونکي وخت دپاره سیفري کله چې زمون سره بوټي سیوا شو ونې سیوا شوې نو د دې په مدد سره بارانونه سیوا شو نو زمونږ ځمکه چې کوم ده دا به د ګرمۍ نه دغسې د بیمارو نه بچي نو دا زمون سره یو سیفر سایډ به بیا زمون سره په راتلونکي وخت کې نو زمون سره د جرمینیشن دپاره څلور کنډیشن دي نیسیسري کنډیشن یو د سویټیبل ټمپریچر بل دی زمون سره واټر او بل دی زمون سره سن لایټ دا څلور واړه نیسیسري کنډیشن دي د جرمینیشن لپاره په دې کې چې یو هم نی نو مطلب دا سیډ پراپر گروث نه کی لکه سویټیبل ټمپریچر چې کم دی د سیډ دپاره زمون سره د 10 نه تر 35 ډیګري سیلسیس پورې زمون سره ټمپریچر پکار دی داسې بیا واټر چې کم دی نو واټر نه سیوا پکار دی او نه کم پکار دی په یو مقدار کې پکار دی بالفرض دا کمی شوي نو چې کمی شي نو زمون سره به بوټي شریول بوټي به زیړ زیړي او کنه سیوا شوي نو زمون سره به د دې دا گروث چې کم دی دا به چیت چیت پاتې شي دا بوټي بل بیا زمون سره د ایر نو چې ایر زمون سره کم دی زمون سره اکسیجن د اسید استعمالي نو په اول کې دوی ته اکسیجن دوره نه پکار خو بیا چې کله وخت شي جرمینیشن سٹارټ شي نو اکسیجن ورته ډیر پکاریندا بیا د سایل نه او زمون سره په واټر کې کم ډیزالو اکسیجن چې کم دی د هغې نه د اکسیجن دوی بیا اخلي بیا زمون سره سن لایټ چې کم دی نو تاسو ته پته را سن لایټ زمون سره یو قسم رڼا ورکي بوټي ته د دغې سره کم سویټیبل ټمپریچر چې کم د 10 نه تر 35 ډیګري سیلسیس پورې کم ټمپریچر چې کم هغه د سن لایټ په مدد سره زمون سره میلاویږي یعنی چې د نور رڼا نو هغه ټمپریچر به مونږ ته میلاو شي چې اوس دا څلور واړه کنډیشن زمون سره دا ګډ کنډیشن میلاو شي نو زمون سره به ښکلي بوټي راوخیږي نو د هغې په مدد سره به زمون سره ځمکه صفا او د بیمارو نه خالي وي Thank you so much for watching this video. Stay with us for more interesting videos.